دلتا تا سره سوق دی کم دی کم دی نو بار دی دلتا دا خزه تا سره سکی دا خزه تا سره سکی دلتا نا نو په یوازې کور کې دا خزه تا سره سکی دا یوازې کور کې تا سره خزه سکی دی شی نه د تشپانی دفتر لا دن السلام علیکم گران کتن کو زو نوید بہزاد تاثر مخاطب یمو قدرمنو دی ویڈیو کے بزتا استاد جان حبیب او دا الف خان شیرپاو پمینس کی چکا مشخڑا راغلی دا او جان حبیب چکمو آغا دا لاہور نہ راغلی ہوئے چار سدی تا او دا الف خان فاؤنڈیشن چکم دے پگے بانے چاپا والے دا لائف ویڈیو سرا او آغ بیا داغے نا پسو پگ بانے سے الزامات ہم الا گولو آگے کے پہلے الزام دا ہو چی تا دا ور بولی لیٹ کو لوکو او دویم دا چی تا سر پدی خوش کور کے دا زنان سکی او دا آگے نا پس بشمارا الزامات ہو بیا الف خان دا آگے نا یو رز بعد یو ویڈیو جاری کلا چی پا آگے کی آگے ہوئی ما تا پتا ہو لگی دلا چی زمان پدی سیوہ کی پدی دا کی بیماری دیر زیادہ دا ز لیٹ ولی شو در اصلیت چکم دی پدی ویڈیو کیوں گو رہے اور در ٹیم کی جان خبیب راغلو چونکہ دروازہ کٹکے کو لوا اگر دنہ نہ ڈالے کم رات لے شو خو دلیٹ والی وجہ پا در ویڈیو کی بتاستا پر مطلب یو ویڈیو اگر جاری کرلا چی پائی کی یو زنانا چی دا نو اگر سارا اگر ویڈیو کی یو اوی چی مات لکا دی امداد کولو دا تفصیل نمخ کی صرف تاستا یو ریکویسٹ کوما چی دا ویڈیو پورو گو رہے یو اور پا غور سارے گو رہے چی تاست پی خب پورا پوشے چی تاست دوالو حقیقت خکارا شی چې الف خان څومره ډرامه باز دی او څومره ډرامه بازی کړې ده دا ویډیو هغه څه طریقې سره جوړه کړلې یعنی مطلب دا هغه ټایم کې نه و بیا څنګه جوړ کړل دا به تاسو ته په دې ویډیو کې پته لګي او دغه جان حبیب چې کوم دی هغه څومره غلط بیانی کوي یو ټایم کې نو دوړو حقیقت دې ویډیو کې سرګندو ما صرف دومره ټایم چې په غور سره دا ویډیو وګورئ چې تاسو پی پوه شئ او تاسو ته دوړو حقیقت معلوم شي او آینده لپاره بیا په دې دوړو باندې دوکان نشي ګرانو کتونکو د ټول نه لاول تاسو په غور سره دا ویډیو وګورئ په دې ویډیو کې ما د جان حبیب او د الف خان دوړو ویډیوګانې یو ځای کړی کم چې الف خان په خپل ډیپینس کې ورکړی دا او کم چې جان حبیب لایف کړی دوړو ما یو ځای کړی تاسو دا لاول په غور سره وګورئ ان پس په خبرې کوو اس وقت میں الف خان او دا وځو روپي ما دا د خان سره راکړي او زما دې زیات لکه په ما بیل مرضی او زر دې جوړون بیمار هم بالکل د کټه کوزي دې نه شمه زمين دې بیمار دې زیات دي نو کو تاسو ما دا پیسې لزر پورې کړې زما په گزاره کیږي او خدای پاک دې اجر ورکړي زما په وخت اوس کې به دا واغانې کوم او زه غواړم په کټ کې اوس کوم دا نه په کټ کې اوس کې زما ته جوړون بیمار دې جگران کتن کو ویڈیو تاسو کتل یقیناً چې تاسو به هم هغه پوینټ نوٹ کړی کم چې ما نوٹ کړی دی ویڈیو کې به تاسو کتلی وی چې جان حبیب د فاؤنڈیشن بهر چې کوم ولاړ دی راضی او ډیر په استحکام سره په مت سره یو ځلی ور ډبی او بلخوا او د فاؤنڈیشن دننه الف خان شیر پوچی کم دی هغه چې کم زنانه سره ناست یو او هغه سره د خپل ډونر د پاره ویډیو ریکارډ کی اوغه ته پیسې ورکی دغه دوران کې هغه د ور आवाज وری نو ډیر زیات په درزاری سره وری په پیلا ځل باندې ټیک شو او هم د کسي بیا په دویم ځل باندې چې کله تقریبا 15 سکند وقفې نه بعد جان حبیب چې دوباره ور ډبی ډیر استقامت سره په مزه باندې بلخوا د فاؤنڈیشن دننه الف خان شیر پوچی دی انو هغه زنان سر خبری جاری دی او 20 سیکنڈ بعد ہو 15 نا بلکہ 20 سیکنڈ بعد ہو دوار آواز ہو رہی خپد رزاری بانے یا بلخوا بیا
15 سیکنڈ بعد دغه چې کم دی جان حبیب نو هغه بیا په درم سل باندې ور ډبی خ په استقامت سره او الف خان شیرپو ته ایز یو ویل مکه شانتی په درزاری باندې په درم سل باندې هم په درزاری ور راضی ور آواز راضی بل پوائنٹ بتا سو دا ہم نوٹ کری چې کلا د چونکی د الف خان شیر پوچرین دی لیٹ آواز ور یو د ور دننه او جان حبیب چرین دی اغه ویډیو چونکی اوریجنل دنه په اغه کی آواز چرین او اغه د ور چرین اغه په مزه هم دی او بل 15 سیکنڈ وقفی سره دی ٹھیک شو په اوریجنل ویډیو کې بتا سو کتلی چې کم جان حبیب لایف کړی د په اغه کی الف خان ور له هم راشي او په دی بل کې لا دغل تناس یا غدان سر اللہ ریکارڈنگ کیا نو دغه پوائنٹونه به یقینا چې تاسو نوٹ کړی او بل یو پوائنٹ بم دام نوٹ کړی چې الف خان شیرپو چې کړی دی دنه ویډیو کې دي زنا سره نو هغه ټیم کې در اگریوان چې دا کولو دی اگریوانې سری دی بٹنی کولو دی او بیا چې کلا بهر راغلی دی نو صرف یو بٹنې بر کولو دا نورې تړلې شوې دي او بل یو پوائنٹ پکې دا هم ما نوٹ کړی دی چې دا زنانه جی وی چې زه د جوړونو بیمارې ما او اجي صاحب زه ګورې مونځ هم په کټ کې کوم او زه داسې موضوع داسې نہ جوڑے مزہ داس نہ جوڑے او چی کلا دا اوریجنل ویڈیو چی کم جان حبیب کڑے دا پائی کی سنگا جان حبیب را دن نشی نو دا خزا دا سی چا خرا روانی چی تباڑو وین چی نہ جوڑا دا یا دا جوڑو میں بیمار دا ٹھیک شو نو دا ټول پوائنٹ نہ بتا سو نوٹ کڑی یا نو دا ہم د دید واڑو حقیقت یعنی دا الف خان شیر پوچھے جنو چی دا ماو کا تلخ پلن زڑی زیاد خفا شم چی یار دا خو لوی ڈراما باز دے یار دی سر دا خپل زان بچاو لے دا پارا دا خپل زان بچکو لے دا پارا عوامو پسترو کی دا شگو اچو لے دا پارا دا غیستر گو تورو لے دا پارا دا سی کسم دے ڈرامی کئی یا لیکن بیا رست دا غینا رست یہ بیا دا ویڈیو تیار اکڑے دا امونگ تا خیچی گنی ما دن ندا کول یا یاره تا چې دنه هر څه کولو هغه ته پوه شوستا خدای پوه شه خو موږ لولې پسترو کې شګې چې عوام لولې پسترو کې شګې چې هغه ولې دوکه کې یو ٹھیک شو نو بس ویډیو کولو صرف دغه مقصد و چې د داسې قسم فراډیانو نه او د دوکه بازانو ډرامه بازانو نه ځان ساتي او خپل خیرات زکات او داسې قسم فاونډیشن ته داسې قسم خلکو ته بالکل مور کوي بلکې په خپل لاسه تقسیم غوره بدغی یو ٹھیک شو نو دغه یو سو پوائنٹونه چې ماته ست کلیئر کول غوښتل د جان حبیب هم یو پوائنٹ وو یو ځای کې دی وی چې کله دی تاڼې ته روانې نو دی وی چې په دې خپل لایف ویډیو کې چې تا ما پس تما چر حالانکه دا سوچې نه چې دا ویډیو هم لایف کړی دا او الف خان چې ونه هغه تما کیمرې نیسلې دا بار بار دغه پلاس کې هم یو پیر تماچا نه د خولي مطلب اگر هغه سې نه د بس خولي و نو دغه هم هغه یو غلطی کړی غلط بیانې کړی دا خو دا هغه غلط لګي غلط بیانې نه پس او دغه د ویډیو نه پس چې کوم الف خان چې کوم ډرامه جوړ کړی دا او هغه بیا ما تاسو ته او خلا تاسو باندې مخکې هم کتلې خو دا پوائنټونه چې کوم ما نوٹ کړو تاسو ته مې وړاندې کړل نو هغه به تاسو هم ډېره زیاته انجوای کړی او یقینا چې سبق به هم اغستی یو نو ان شاء الله د نوې ویډیو سره بیا تاسو قربان وید بهزاد تاسو سره حاضرې گما تر هغه دمه تاسو نه جاتو اړم د لحپمان.